السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو شاګردانو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ. په دې هیله چې تېر درسونه مو کتلي وي او یو څه مو تېر زده کړي وي. ګرانو شاګردانو، که تاسو غواړئ چې دا رقم علمي ویډیوګانې د انګلیسي زده کړې او نورې بېلابېلې زړه پورې ویډیوګانې تاسو وګورئ او علم مو زیات شي په هره برخه کې، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرايب کړئ او په تڼۍ هم سره کلیک وکړئ تر څو زموږ هره ویډیو چې اپلوډ کیږي لومړی تر تاسو در ورسیږي. نو ګرانو شاګردانو، راځو نور هم نه ضایع کوم، په درس پیل کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو شاګردانو، نن 15 ده. ښه که تاسو سره کتابونه نه وي، کتاب صفحه د هغه ده، نن آیټم 7 اومه برخه ده. تاسو کولی شئ دې صفحې څخه ګټه واخلئ. ښه ګرانو شاګردانو، آیټم 7 اومه برخه شروع شوه. ګرانو شاګردانو، نن په چی خبرې کیږي؟ په وټ What is this? What is this? ګران شاګردانو، دا ضمیر نه ده، پښتون کې اصطلاح ده. What is this؟ د what is this څه معنا ده؟ څه شی ده؟ څه شی ده دغه؟ څه شی ده دغه؟ د وټ معنا چې ده څه. ګرانو شاګردانو، دا ضمیر له هغه نه ده وټ چې دا اصطلاح ده. که چیرې دغه جملې په سر کې راغله، جمله به راساً دا په شي بدلېږي په سوالي جملې، یعنې پوښتنه کوي. پوښتنه کېږي. هغه مثال د هر شي په باره کې د یو شي د پېژندلو په باره کې وي، مثال هغسې نور شیانو ته وي. خو ګرانو شاګردانو، نن راځو په دغه کې خبرې کوو. what is this؟ په دغه کې خبرې کوو. اول مثال یې ګرانو شاګردانو تاسو ته رااخیستی ده. What is this؟ څه شی ده دغه؟ it is a room. ګرانو شاګردانو، هلته پوښتنه شوې ده what is this؟ څه شی ده دغه؟ څه شی ده دغه؟ نو دغه this ګران دا شاګردانو اشاره یم ده. what is this دغه معنا یې چې وویل، داسې چې ورسره استعمال کړو. پوه شوئ، شی لنډ هم ده او یو هم ده. دا مخکې ما هم درته ویل چې داسې دا اشاره کوي د یو شي لپاره چې نږدې وي. نو دغه اوس پوښتنه شوې ده چې what is this؟ مثال یو شی ورته لنډ ده، دلته what ته راغلی چې what is this دغه شی ده دغه. دی په جواب کې ورته وایي چې it is. ګرانو شاګردانو، ما مخکې هم درته ویل چې it د څه شي لپاره استعمالیږي؟ دغه شیانو لپاره استعمالیږي، د حیواناتو لپاره استعمالیدو. مثال دغسې نور د انسان لپاره نه استعمالیدو، هغو شیانو لپاره چې هغه ساه ونه لري، د هغه کس لپاره هم استعمالیدو. دلته دا ورته وایي چې it is a room. دغه ده یوه روم. ګرانو شاګردانو، څه ته وایي؟ کوټې ته وایي. کوټه، خونه. دغه ده یوه کوټه. دغه ده دا کوټه ګرانو شاګردانو چې ده، دا خو حیوان نه ده، مثلا شی ده. it is a room دغه ده یوه کوټه. what is this جواب یې ګرانو شاګردانو چې ورکړو په it باندې جواب ورکړو چې it is a room دغه ده یوه کوټه. ښه ګرانو شاګردانو، دغسې راځو نور مثالونه هم دي. اول مثال یې تاسو ته رااخیستی ده. what is this؟ څه شی ده دغه؟ نو جواب کې ورته وایي چې it is a table. it is a table دغه ده یو ټیبل. ګرانو شاګردانو، چې ته وایي میز ته وایي میز.
یو ګرانو شاګردانو هغه و یو ډیسک و ډیسک DESK ډیسک یې هم ګرانو شاګردانو میز ته خو دا میز او هغه میز څرنګه دا ټیبل هغه میز ته وایي د خوراک دغه میز ته وایي ډیسک هغه میز ته وایي چې خط شي پې هغه پې کېږي هغه میز ته چې وایي ډیسک وایي او دغه ته چې وایي ټیبل دغه ته دغه میز وایي خوراک دغه میز ته دغه ده بیا هم جواب چې ورکړی ګرانو شاګردانو سوالي علامه به دا ورسره ږدئ لکه چې پوښتنه سوې ده وټ خپله پوښتنه جوړوي وټ از دس څه شی ده دغه اټ از ا ټیبل دغه ده یو میز ښه ګرانو شاګردانو دوهم یې تاسو ته رااخیستی ده دوهم مثال دوهم what is this څه شی ده دغه جواب کې ورته وایي it is a table cloth it is what is this څه شی ده دغه جواب کې ورته وایي it is دغه ده ټیبل کلاټ ګران شاګردان چې ته وایي د میز موږ ورته دسترخوان وایو خو خارجیان هغه ته د میز پې پټېږي بیا په هغه باندې خوراک دي هغه ته میز پوش یا دسترخوان یا میز پوش یعنی میز پې پټېږي دریم پوښتنه یې کړې ده what is this شی ده دغه په جواب کې ورته وایي it is a glass تاسو پوهېږئ ګلاس ګرانو شاګردانو چې ته وایي خپله ګیلاس ته وایي یو کپ و CUP وه دا کوم بیا ګرانو شاګردانو کوم بلې پیالې ته ویله دا د ګلاس د اوبو څښلو ته هغه ته وایي it is a glass دغه دا یو ګیلاس دغسې بل مثال څلورم مثال یې رااخیستی ده what is this څه شی ده دغه it is a spoon څه شی ده دغه دا یو سپون ګرانو شاګردانو چې ته وایي کاچوغه ګرانو شاګردانو دغه نومونه ټیبل کلاټ ګلاس سپون دا کوم نومونه سته راځي او وټ از دیس دغه معنا څه شی ده دا به ګرانو شاګردانو تاسو سم زده کوئ او دغه نومونه د ګلاس ته چې وایي کاچوغ ته چې وایي دا به ګرانو شاګردانو تاسو سم زده کوئ او سپیل به هم زده کوئ چې د کاچوغ سپیل څه ده SPOON سپون کاچوغه او ویله تلفظ به هم زده کوئ ښه ګرانو شاګردانو څلورم مثال یې پنځم مثال یې رااخیستی ده what is this څه شی ده دغه it is a drawer ګران شاګردان چې ته وایي په میز کې چې کوم هغه به مثال دوکانداران هم یا پیسې کېږدي موږ ورته روک وایو که تاسې چې ورته وایاستئ د پیسو جای یا د پیسو جمع چې ورته وایي
هغه ته ګران شاګردانو تاسو په کتاب په شکل کې هم ونیئ چوکۍ مخامخ داسې راکشېږي په میز کې چیرې میز لیدلی یي نو هغه ته چې وایي ډراور وایي یعنې موږ ورته روک وایو دغه ته چې وایي ډراور په انګلیسي کې دغه دا یو it is a drawer یعنې روک چې ګران شاګردانو روک نو دا وایي پوښتنه کړې سي what is this چې شی ده دغه جواب کې ته وایي it is a drawer دغه دا یو ډراور ګران شاګردانو ډریور به نه وایاستئ ځکه چې دلته ما مخکې هم درته ویل چې یو واول راغلی دا اوږد ویل کېږي او دا دوهم څرنګه کېږي نه ویل کېږي داسې ډراور دغه دا یو روک هغسې شپږم مثال ګران شاګردانو تاسو ته راغلی دی what is this چې شی ده دغه it is a chair دغه دا یو چیر ګران شاګردان چې ته وایي چوکۍ ته وایي چوکۍ ته ګران شاګردان چې وایي چیر it is a chair دغه دا یو چوکۍ بیا او آخري پوښتنه ګران شاګردانو شوې ده په what is this باندې what is this څه شی ده دغه په جواب کې ورته وایي it is a towel ګران شاګردان چې ته وایي ګانچې ته هم وایي او هغه شی چې لوښي پرې پاکېږي مثال هغه ته چې وایي ټاول وایي مثال ګانچه دستمال دستمال ته چې وایي ټاول هغه ته لوښو پاکول هغه ته چې وایي ټاول دستمال ښه ګران شاګردان دغه اوس تاسو د نن ورځې درس په دې هیله چې دغه سپیل دستمال ته چې وایي چوکۍ ته چې وایي مثال هغه چې ډراور سپون ګلاس ټیبل کلاټ ټیبل دغه تلفظ تاسو سم زده م کوئ او دغه چې نورې جملې په تېر درسونو کې کوم تېر درسونه مو چې ویلي دي تاسو خپله کار پرې وکړئ خپله چې ګران شاګردان تاسو کار ونه کوئ تاسو په انګلیسي نه پوهېږئ انګلیسي به تاسو خپله ډېر کار کوئ کتابچه کې به ځر لیکئ what is this دغه به یو څو لس جملې به تاسو څرنګه کوئ پرې جوړوئ ښه نو ګران شاګردان دغه اوس تاسو د نن ورځې درس تر بل درسه مو الله عمل شه ښې چارې ولرئ